دا نه ما سره کور روړ دی لکه په تنګه دروازه کې سخار بند ستا غوږونه سروې کړه هوا به درته غوږو ووځي دا زړه ګپه دا خوندی ببر وشتاندې لکه د میخو بوټونه ستا کونه ښکاره که په ټي وي د ډبل لوټیانو مشورې را پوه سر وخوره په مارکر باندې شم نشان جوړ که خلک به یاینو ته ستا غوږونه لکه د دوانې داړې تا خو همدی کور روړ دی لکه د ټال ته راځو مسا خورته وکړم تیاسې د وچښلې د ګنج مالی چرۍ د پلاستیک پکې پسال دګا مالی سپا کونه د له جمپ ووهلې نانوایانو مور د پرستاله پرته ساده خود داشت مره کور تر آوڑه بیا پو پاس پر خود برادا پاس آقل تو مومن دی مستی وریه و نادیه دارا گرمی دسکریم و دکان پر رغلی و نادیه تا ما تا پا پر که کچرا موسا مخته لکه آخر اپا بلا رس پا اتا که اتر والی چی چرخی والی ابلی پا پنه که پسکو والی اگه مال مرگری ده پو خوش والی پلستین چی جگره ده دل سر آغلی ده دهی ده باشی چون سانوره چیز بسی پاشاره بالتای نستم سرا ده درازم ده لیویزی تصویر ده پر ترک لگی ده ایده لونیانو اترنا زور سپای کونه ده پگڑی که بند ده زور سپای پگڑی که ده کونه بند سر سپای ده پروت ده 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 کچون آبیم ده نظر تاویز را کار په جنات کې خو به خلک د یوسف علیه السلام وسن غواړي تاسو ته هغه وغوښتلجنات راګاتلې د مور جنا ده که د سپلیم لیا سفا د پونجې نه غوښه جوړ کړی دا ته به په جنات کې هم په توت کې ناسې خو راکه پرمځکه Ha ha ha!
دا نری خدا چې معلومات یې لکه سرای د سټي اکسرا و باندې کپو د کور له مخه ناست دی او ورور ورته وویل راځه هلته ول پرېمړ داسې مسافري کې مړ شو هغه درس ماشینې ته ول دې د مور پاکستان غیم زه ځم کور پوستونه وخوره تر کونه به د پوجیانو کوټونه راشي دا نه خدای کمالې لکه سړی چې پر سوی باندې بله پونه
ډیر سره پړ جان امین الفاتح سره نیولا انت کوچه په انډیا کې دغه پکړې رانی مکر چې درسانګه د مور نومې زومبکه درسانګه څنګه درسانګه اس کے نیم سا گلفانی